My birthday is tomorrow. زما د زیږېدو ورځ سبا ده. زما د زیږېدو ورځ سبا ده. What age are you turning? ته څو کلن کېږي؟ ته څو کلن کېږي؟ I am turning 8. زه اته کلن کېدو والا یم. زه اته کلن کېدو والا یم. Get it fixed. دا سم کا. دا سم کا. He is my close friend. هغه زما نږدې ملګری دی. هغه زما نږدې ملګری دی. We grew up together. مونږ یو ځای لوی شوي یو. مونږ یو ځای لوی شوي یو. Look how beautiful this dress is. وګوره دا جامې څومره ښکلي دي. وګوره دا جامې څومره ښکلي دي. Can I try this on? آیا دا زه په اغوستو وازمیم؟ آیا دا زه په اغوستو وازمیم؟ You look so pretty. ته ډېره ښکلې ښکارې. ته ډېره ښکلې ښکارې. You must buy it. تاله دا خامخا اغسته پکار دي. تاله دا خامخا اغسته پکار دي. How much is it? دا پسو دی. دا پسو دی. It is very expensive. دا ډېر ګران دی. دا ډېر ګران دی. Let's look something else. ځئ چې څه نور څه وګورو. ځئ چې څه نور څه وګورو. What sort of girl is she? هغه څه ډول جینۍ ده. هغه څه ډول جینۍ ده. Or what kind of girl is she? هغه څه ډول جینۍ ده. He is very stupid. هغه ډېر احمق دی. هغه ډېر احمق دی. She is very loving. هغه ډېره مینه ناکه ده. هغه ډېره مینه ناکه ده. She is very smart. هغه ډېره هوښیاره ده. هغه ډېره هوښیاره ده. It's hard to believe. باور کول ګران دي. باور کول ګران دي. It's quite impossible. دا بالکل ناشونی دي. دا بالکل ناشونی دي. I am very surprised. زه ډېر حیران یم. زه ډېر حیران یم. I can't believe this. زما باور نه کیږي. زما باور نه کیږي. I care about you. زه ستا فکر کوم. زه ستا فکر کوم. It's very dark outside. بهر ډېره تیاره ده. بهر ډېره تیاره ده. I am afraid of dark. زه د تیارې نه یریږم. زه د تیارې نه یریږم. Is there any problem? آیا څه ستونزه ده؟ آیا څه ستونزه ده؟ My car has broken down. زما موټر خراب شوی دی. زما موټر خراب شوی دی. Can you fix this? آیا ته دا صحیح کولی شي؟ آیا ته دا صحیح کولی شي؟ I am leaving this house. زه دا کور پریږدم. زه دا کور پریږدم.
You are having a misunderstanding. ته غلط پوه شوی یې. ته غلط پوه شوی یې. I have no complaints. زما هیڅ ګیلې نشته. زما هیڅ ګیلې نشته. This is only a rumor. دا صرف یو ډنډوره ده. دا صرف یو ډنډوره ده. Can you prove this? آیا ته دا ثابتولی شي؟ آیا ته دا ثابتولی شي؟ That's weird. عجیبه خبره ده. عجیبه خبره ده. No worries. د افغان هیڅ خبره نه ده. د افغان هیڅ خبره نه ده. How can I believe? زه څنګه باور وکم. زه څنګه باور وکم. Keep trying. هڅه جاري ساته. هڅه جاري ساته. That's very sad. ډیره د افغان خبره ده. ډیره د افغان خبره ده. Easy to say. ویل آسان دي. ویل آسان دي. What a pity. څومره د افغان خبره ده. څومره د افغان خبره ده. What a shame. څومره د شرم خبره ده. څومره د شرم خبره ده. Don't force him. هغه مجبوره کوه ما. هغه مجبوره کوه ما. Act wisely. د عقل نه کار واخله. د عقل نه کار واخله. You should know. تاله معلومېده پکار دي. تاله معلومېده پکار دي. Don't rule over me. په ما حکم مه چلوه. په ما حکم مه چلوه. You should understand. تاله پوهېده پکار دي. تاله پوهېده پکار دي. I am compelled. زه مجبوره یم. زه مجبوره یم. What the heck. څه مصیبت دی. څه مصیبت دی. Hard to believe. یقین پې کول ګران دي. یقین پې کول ګران دي. Who is there? هلته څوک دي. هلته څوک دي. You are so mean. ته ډېر مطلبي یې. ته ډېر مطلبي یې. The tea is very hot. چای ډېر ګرم دی. چای ډېر ګرم دی. He is my intimate friend. هغه زما نږدې ملګری دی. هغه زما نږدې ملګری دی. Is the sun hot? آیا ګرمي ډېره ده. آیا ګرمي ډېره ده. I am thankful to you. زه ستا مننه کوم. زه ستا مننه کوم. Where is he now? هغه اوس کوم ځای دی. هغه اوس کوم ځای دی. He is coming to see me. هغه ما سره میلاوېدو له را روان دی. هغه ما سره میلاوېدو له را روان دی. Is the water cold? آیا اوبه یخې دي. آیا اوبه یخې دي. I kept waiting for you. ما ستا انتظار کاو. ما ستا انتظار کاو. Where is your luggage? ستا سامان کوم ځای دی. ستا سامان کوم ځای دی.
The machine is not working. ماشین کار نه کوي. ماشین کار نه کوي. Who were they? هغوی څوک وو. هغوی څوک وو. I want justice. زه انصاف غواړم. زه انصاف غواړم. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.